دا غزل مې لیکلې د انډیا مودي صاحب پسې. اوس عوامو ته پونکي وهه مودي، اوس عوامو ته پونکي وهه مودي، ژبه هر وخت په دلی وهه مودي. د بګوانه دې تاویږه په مندر کې، د بګوانه دې تاویږه په مندر کې، برک خالونه په تندي وهه مودي. د حلوا دیچکي ته ناستو سه یوازې، د حلوا دیچکي ته ناستو سه یوازې، دواړه غاړې د دیچکي وهه مودي. د چیلې سرمن چاپیره د منګي کړه، د چیلې سرمن چاپیره د منګي کړه، ته دکړو سره منګي وهه مودي. په تنخوا لکه مالي غوندې برتي شه، کبلونه پرنبي وهه مودي. د الله طاقت دی ولیدو بدرنګه، په جومات کې ټول سړي وهه مودي. چې د خوبه را بیدار شي په ژړا شه، چغه چغه د چاغي وهه مودي. خوب درځي که نه د یرې درنه تلي، خوب درځي که نه د یرې درنه تلي، خوب کې چغه سمدستي وهه مودي. ما عادل ته د جهان لیونی ښکاري، خپل خپل کور ته تیلي وهه مودي. موریدي به دې د پیر کوې پاګله، موریدي به دې د پیر کوې پاګله، ګیله چانه د کشمیر کوې پاګله. په مودي درته څومره نولي ودرول، په مودي درته څومره نولي ودرول، بروسه به په تقدیر کوې پاګله. داسې لوبې ټوکې نه دي دا مې ووره، هر یو کار به په تدبیر کوې پاګله. په هر ځای کې تقریرونه مزه نه کړي، په هر ځای کې تقریرونه مزه نه کړي، ته په هر ځای کې تقریر کوې پاګله. خپله پاسه د عثمان په لار روان شه، خپله پاسه د عثمان په لار روان شه، ژړا چاته د زنځیر کوې پاګله. ستا په زړه کې هم ایمان د لوی سړی یې، انتظار له د شمشیر کوې پاګله. حسیني جذبه بیداره که په زړه کې، حسیني جذبه بیداره که په زړه کې، ته د ښځو غوندې ویر کوې پاګله. د هندو بچي به زهر درله درکړي، د هندو بچي به زهر درله درکړي، ته به تمه ترې د کیر کوې پاګله. د بادشاه رنګ فرمان دې جاري کړي، د بادشاه رنګ فرمان دې جاري کړي، فیصله به په وزیر کوې پاګله. هیڅ غلطي به پکې ټول عمر را نشي، ته که مرسته د ضمیر کوې پاګله. او د قرآن فیصله څه د ځان خبر کا، د قرآن فیصله څه د ځان خبر کا، لږه سټډي د تفسیر کوه پاګله. ګډې وډې لیونو سره ښه ښکاري، احترام به د نکیر کوې پاګله. دغه کار به دې فنا کړي عادل وایي، د غلطي چې تشهیر کوې پاګله.